د نیوز پرې چینل لیدونکو سلام، ستړي مشې په موکړی څو مهمو خبرونو ته. د ایران حکومت وایي هغو افغانانو کورنیو ته چې په ایران کې د یوې اوکراینۍ الوتکې د لوېدو په پیښه کې وژل شوي 1,50,000 ډالره ګرامه ورکوي. په دغه پیښه کې 14 افغانان هم وژل شوي وو. د افغانستان د ملکي هوایي چلند اداره د ایران د دغه ګام هرکلی کوي او دا د یادې پیښې د قربانیانو د حقوقو د تامین په لور یو ګام ګڼي. د اوکراین د نړیوالې کرښې د الوتکه نږدې کل وړاندې د ایران پلازمینه تهران کې د دغه هیواد د هوایي ځواک پرې توغندي له لګېدو وروسته وغورځېده او ټول 126 تنه سپرلۍ ووژل شوې. پښتونخوا کې د هندوانو پر مندر له برید وروسته 28 کسان نیول شوي. د پاکستان قضیه کړزاد د دغه هیواد د هندوانو شورا له مشر سره لیدنه وروسته پر پیښه سخت خوشنۍ څرګنده کړې ده. نوموړی وایي د پښتونخوا عمومي سکرتر او پولیسو مشر به د پیښې ځای ته ځي او تر دوشنبې پورې به محکمې ته معلوماتي رپورټ وړاندې کوي. بلخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي د حکومت د مخالفو ګوندونو په غوښتنه به د دې هیواد صدراعظم عمران خان د روانې جنوري میاشتې تر پایه پورې استعفا ورنه کړي. قریشي دا خبره په داسې حال کې کړې ده چې د پاکستان تحریک انصاف او د حکومت نورو مخالفو ګوندونو د جنوري میاشتې تر 30 نیټې پورې د عمران خان د استعفا غوښتنه کړې ده. په قطر کې د افغان سفیر عبدالحکیم دلیلي مړی کابل ته راولېږدول شو. په دوحه کې د افغانستان د سفیر عبدالحکیم دلیلي جسد نن سهار له قطره په یوه ځانګړې الوتکه کې کابل ته ولېږدول شو. بهرنیو چارو وزارت وایي چې وزیر محمد حنیف اتمر د افغانستان لپاره د قطر ځانګړی استازي مطلق البین ماجاد القحطانی او یو شمېر نورو چارواکو دې مراسمو کې حاضر وو. د نیوز پرې چینل لیدونکو دا د دې سات لنډو مهم خبرونه چې مو اورېدل، تر بیا ښې چرې. علامه مال